السلام علیکم په دې یو کې چې جوړ او روغ اوسئ یو ځل بیا ستاسو په درانه حضور کې حاضر یم نو تېر لکه څرنګه چې په تېره ویډیو کې مونږ وویل چې پراپر ناونس څه ته ویل کېږي د پراپر ناونس ډولونه وو او هغې کې پراپر ناونس کې نور هم وویل چې پراپر ناونس په کوم ځای کې د جملې په مابین کې استفاده کېږي یا د جملې په آخر کې استفاده کېږي او یا هم د جملې په سر کې استفاده کېږي نو ما درته وویل چې د پراپر ناونس څخه به داسې لږ غوندې نور پاتې وي هغه لږ غوندې نوټ ما وي چې هغه په راتلونکي ویډیو کې یعنې په راتلونکي درس کې به موږ څنګه کوو وایو نن راځو نوټ ته راځو It's clever to say that proper nouns and proper names look similar but they are not same. To clarify, a proper noun is the name of someone or a place. A proper noun name comes into being when extra words are connected to the root noun. ګورئ په دې باندې لنډ ځان پوه کوي د پراپر ناون او د پراپر نیمز ترمنځ تفاوت شی دی زه لنډ درته وښیم شورټ یې درته ښیم پراپر ناون یعنې ویل کېږي یا پیور نیم اف سمون یعنې دې ته دا پیور نیم چې یعنې یوازینی نوم دی هغې سره بل لغات څنګه وي نه وي زیات شوی تاسو په مثالو کې ووینئ او پراپر نیمز څه ته ویل کېږي چې هغه د زیاتو لغاتو سره څنګه شوی وي کنیکټ شوی وي are being connected with the root of noun یعنې دغه یو ځای شوی وي یا کنیکټ شوی وي د ریشې یا د روټ د چي سره د ناون سره تفاوت یې څه دی America is going to be the second nice country پراپر ناون ده ځکه امریکا دلته فقط یوازې یو نوم ده ورته وګورئ امریکا یوازینی نوم ده نو دلته موږ وایو چې دغه پراپر ناون ده ګوره په دې کې غلط نه شي پراپر ناون او پراپر نیمز تفاوت لري پاس مې تفاوت درته وښودو چې پراپر ناون چې دي هغه د یو لغت څخه مشتمل شوی یعنې پیور نیم اف سمون ده او then proper names چې دي هغه comes into being when extra words are connected to the root of noun یعنې دلته به د روټ سره یا د ریشې د ناون سره به لغتونه یو ځای کېږي یعنې څو زیات لغتونه داسې نه شي یو دانه لغت د یوې لوحې سره یو ځای شي څو لغتونه به راځي هغه د روټ ناون سره به څنګه کېږي یو ځای کېږي For example, United States of America looks nice. دا پر نیم ده ځکه څو لغتونه دي پکې یو دوه درې United States of America نو دلته څو لغتونه شول درې دانې اسمونه راغلي United States of America راغلي پکې looks nice یعنې دغه چې دي درې لغتونه په دغه کې څنګه دي مشتمل دي چې پراپر نیم ورته ویل کېږي نن به راشو دوهم ډول د اسم ده چې هغې ته کامن ناونس ویل کېږي کوم نومونه عام نومونه ورته ویل کېږي کامن نیمز یا کامن ناونس ورته ویل کېږي یعنې عام نومونه ورته ویل کېږي are the name of common people places and things دغه چې دي یعنې دغه عام نومونه چې دي استفاده کېږي د عامو اشخاصو یا د عامو خلکو لپاره د عامو ځایونو لپاره یا موږ کولی چې د عام ځای لپاره استفاده کړو او د عامو شیانو لپاره Note, common nouns start with a capital letter only if they are used at the beginning of a sentence. Proper noun ګوره موږ وویل چې proper noun په غټو تورو لیکل کېږي یا لومړی تور په غټ لیکل کېږي که د جملې په آخر کې وي که د جملې په مابین کې وي که د جملې په سر کې وي کوم مشکل نه لري یعنې د جملې په مابین آخر په اصل کې په هر ځای کې چې proper noun هغه په capital letter لیکئ خو common noun کوم ځای چې په capital letter باید ولیکي د جملې په سر کې د جملې په مابین کې ته کامن ناون نشي کولی چې په کاپیټل لیټر یې ولیکي د جملې په آخر کې ته نشي کولی چې کامن ناون څنګه کې د جملې په آخر یا د جملې په مابین کې ولیکي یوازې به د جملې په سر یا د جملې په پایل کې به کامن ناون څنګه کوي with a capital letter you should write it نو په دې باندې پوه شولئ کامن ناونز مو ویل چې are the name of common people places and things یعنې دغه عام نومونه دي د اشخاصو د ځایونو او د شیانو نو راځئ چې مثالونه او ډولونه یې ووایو چې کامن ناون په څو ډولو ویشل شوي دي او مثالونه یې د پراپر ناون سره مختلف دي یا نه ښه لکه څرنګه مې چې وویل چې کامن ناون ډولو ته راځو یا د کامن ناون اقسامو ته راځو او د کامن ناون مثالو ته راځو د کامن ناون او پراپر ناون سره څیړو چې آیا دوی تفاوت لري که نه یو د بل سره ایجپت ته راشئ کنټري ویل کېږي هېواد ته دا یو کامن نوم ده که چیرې زه وایم چې افغانستان پاکستان امریکا بنګلادیش نو دغه چې دي دا بیا پراپر ناون شول افغانستان پاکستان امریکا بنګلادیش بیا څه شول پراپر ناون شول که چیرې مې چې کنټري یعنې هېواد یا کنټریز هېوادونه ووایم دا بیا څه شو کامن نوم شو ځکه کنټري هېواد افغانستان ته هم هېواد ویل کېږي پاکستان ته هم هېواد ویل کېږي امریکا ته هم هېواد ویل کېږي یعنې په نړۍ کې چې ټول هېوادونه دي هغه ته چې ویل کېږي هېواد ویل کېږي یا که افغانستان که پاکستان د هر ځای چې د هغې ته چې ویل کېږي هېواد ویل کېږي نو دا چې شو یو کامن نوم شو ټیچر یو کامن نوم ده فرضي مثال علي هم استاد ده
جوهان هم استاد ده، مایک هم استاد ده، مایکل هم استاد ده، ټول استادان دي. چې وایم چې علي په دې ځای کې چې بیا پراپر استاد شو، یعنی خاص استاد ده. که چېرې زه چې ټیچر د ټولو لپاره استفاده کېږي. علي هم ټیچر ده، احمد هم ټیچر ده، مایکل هم ټیچر ده، مایک هم ټیچر ده، جون هم ټیچر ده، یعنې ټول ټیچران دي. خو هر ته بیا چې ورکړل شوی ده بېل نوم ورکړل شوی ده. سکول ته راځم. سکول هم همداسې د هر نوم مثلا زم چې رحمان بابا، نور اقرا یا مثلا نور مکتبونه چې دي هغه چې دي ټول ورته خاص شوي دي. رحمان بابا یو مکتب ده چې هغې نوم چې ده پراپر ده. پراپر سکول د ټول لپاره استفاده کېږي، یعنې ټول ته مکتب موږ ویلی شو. یونیورسټي همدارنګه پراوینس ولایتو ته راځم یا ولایت ته راځم. مثلا بادغیس ولایت ته د ټولو افغانستان کې وګرځئ د خوست په نوم به بل ولایت پیدا نه کوي، یا مثلا په ټول افغانستان کې وګرځئ د غزني په نوم بل هېواد ولایت پیدا نه کوي. یعنې دغه چې دي ولایتونه دي، یعنې دا د ولایتو ته څه شوي دي پراپر شوي دي، خاص نومونه ورکړل شوي دي. که چېرې زه چې پراوینس دا بیا چې شو یو عام نوم شو ځکه ولایت ده. ډاکټر هم همدارنګه ټول ډاکټر د موږ ته خلک څوک چې ډاکټران دي هغوی ته ډاکټر ویل شي. د هر ډاکټر نوم یې څنګه ده بېل ده، په لوحه باندې د هر ډاکټر نوم بېل لیکل شوی ده. بوک هم همدارنګه یو شی ده، لکه څرنګه چې موږ چې پراپر کامن ناونس ار د نیم اف پیپل اف کامن پیپل پلیسز اینډ ثینګز. نو بوک همدارنګه مثلا زه وایم چې ټول کتابونه دي، خو د هر کتاب نوم چې ده بیا بېل. زه وایم چې سپیک ټو وین دا یو پراپر نوم شو ځکه د کتاب ته سپیک ټو وین نوم څنګه ده ورکړل شوی. فون سیټي ته هم همدغسې راتلی شي. فون مثلا آیفون نوم ورکړل شوی دی، د هغه پراپر نوم یې شو. که چېرې زه وایم چې فون ټول دپاره موبایل استفاده کېږي، آیفون هم موبایل د سامسنګ هم موبایل ده. که چېرې ووایم چې موبایل بیا څه شو کامن نوم شو. بوی ګرل دا ټول چې دي کامن نومونه دي، خو چې کله نومونه ورته سپیسیفیک کېږي بیا چې دي پراپر نیمز دي. اوس راځو د کامن ناون ډولونو ته چې کامن ناون په څو ډوله ویشل شوی دی. کامن ناون په څو ډوله ویشل دی؟ په 5 ډوله ویشل شوی دی. په 5 یعنې 5 types of common noun ته به راشو چې 5 ډوله ویشل شوي دي. هغه ډولونه د کامن ناون کوم دي؟ اولنی چې دا کنکریټ کامن ناون ده. کوم نوم ده؟ کنکریټ کامن ناون. او دوهم چې دا ابستراکټ کامن ناون. دریم چې دا کمپاوند کامن ناون. څلورم چې دا کلیکټیو کامن ناون. او پنځم چې دا مټیریل کامن ناون. دا ټول بیا راځو په راتلونکي درس کې دا څنګه کوو تشریح کوو. نو ستاسو څخه مې هیله دغه ده چې تاسو دا کوم ځای کې چې مثلا ویډیو ته غوږ نیسئ هغه ویډیو سټاپ کړئ، لیکل وکړئ، ښه ذهن ورته ارامه وي، هغه ورته کښېنئ چې بس دا په کوم ځای کې استفاده کېږي، دا کوم ځای کې استفاده کېږي، هغې کې جملې جوړې کړئ. د ګرامر کې ورځنۍ جملې جوړ کړئ تر څو تاسو وکولی شئ چې نور هم ګرامر پر مخ یوسئ او ګرامر مو په ذهن کې پاتې شي. ګرامر فقط په سپیکینګ کې استفاده کړئ، یعنې یوزیج یې استفاده کړئ تر څو ستاسو ګرامر نور هم پوخ شي او په ذهن کې به څنګه شي پاتې شي. نو ډېره زیاته مننه چې ویډیو تر اخره پورې ولیدله. یو کوچنۍ هیله مې دغه ده چې تاسو زموږ یوټیوب چینل ته سره سبسکرایب کړئ او ویډیو هم لایک کړئ تر څو موږ وکولی شو ستاسو لپاره په انګلیسي ژبه کې نورې ویډیوګانې هم اپلوډ کړو. مننه.